ثم نفخ فيه اخرى بیا به پوکې وکړې شي باغې کې په بل پیر فاذا هم قیام ينظرون نو دغه وخت به دوی ولاړې ګوري به الله اکبر. لکه ته دا سوچ مکوه من کې دا مرض دی چې کله داسې قسم ایتونه ویل کېږي نو موږ سوچ کوو چې لکه پلانې به یو پلانې به ځان یې هېر کړی فاذا هم قیام ينظرون ته به بکې حدیث کې راځي چې کله د انسان د په دویم پر اسرافیل علیه السلام شپېلې وي 40 کاله ټیم دی دوه شپېلو په منځ کې 40 کاله نو چې کله اسرافیل علیه السلام پوکې وکړو په دې شپېلې کې د انسانان به راپاسي لغړ توغړ او د سر نه به دا خاورې داسې سنډې او درته ناشنا خبر وکم چې په کم کار باندې مړلی هم په دغې باندې به پاسي ثم نفخ فيه اخرى فاذا هم قيام ينظرون من ټول به پکې ودرېږو واشرقت الارض بنور ربها او روخانه بشي ځمکه په رڼا د رب د هغې سره الله سبحانه وتعالی به حساب کتاب له خپل راځي کنه الله وی چې کله زرا شي نو د ځمکه به روخانه شي خپل رب العالمین حساب کتاب لراشي لازم کبر وخانش ووضع الكتاب او کې بخودي شي کتاب عمل نامې براوړي شي دا بس ناشنا منظر یې چې د سوچ خو کله چې الله سبحانه وتعالی راشي حساب کتاب له ملائکه سره په صفونو کې ولر او ملائک به د سره عمل نامې براوړي په کې او ستام ده چې تاسو کړي دا ټول لیکل شي وجيء بالنبي او رب واستشي پیغمبران الله اکبر بل تر پیغمبران دي والشهداء او گواهان به مروستشي استاد بچ کې دولار کمای وای الله سبحانه وتعالی په خپل حساب کتاب لري څنګه چې دغه شان سره خای الله وزمه کبر وخانش عمل نامې براوړش پیغمبران برای شي د دې لپاره چې گواهان وکړي به خپل امت باندې او نور گواهان چې هغه د ملائک دي چې ستا په اعمالو باندې هغه گواهان دي د ټول به ولاړي او تبه او ستا ربي او حساب کتاب به سره کوي ځکه الله سوی وقضي بينهم بالحق او فیصله بوشي په منځ د دوی کې په حق سره وهم لا يظلمون او په دوی باندې ظلم نه کیږي الله سبحانه وتعالی زره برابر ظلم چا سره نه کوي زره برابر ظلم بنه کی بالکل دسی فیصله به کیږي چې هغه حق فیصله به دي شک نشته او چې څوک جنت ته ځي الله په رحم او کرم سره به چې څوک جهنم ته ځي ولیا بالله نه دی به الله د عدل او انصاف سره باندې بسي ووفيت كل نفس ما عملت او پورا باور کړی شي هر نفس ته بدله د عملونو چې کړی دي وهو اعلم بما يفعلون او الله خپو دې په کارونو چې دوی کوي کته نه ارشي خدای الله نه نيري احصاه الله ونسوه الله شمار کړی دي لیکلي دي اگر کله انسانانو نه ارشي به اوس دې ته ګوره دو ډلې دي کنه حساب کتاب وشو نو څو قسم خلک جوړ شو دوا جنتیان جهنميان نو اوس درې خطبانو ډلو باس بکی وسيق الذين كفروا الى جهنم زمرا او بشړل شي هغه کسان چې کافران دي د جهنم طرف ته ډلې ډلې وسيق الذين كفروا مجهول سی غیر اوړي ملائک به راکای په نور حدیثونو کې تفصیل لاغله په قران کې راغلي چې دوی د بغیر د زنجیران واچولې شي او په دې مخونو به راکای د ملائک جهنم ته به گزاري اله جهنم زمرا ډلې ډلې او دا ډلې ډلې دې لپاره لګي چې تکلیف کو ډیر ملاوي شي ځکه چې کله دوی د یو بل سره رواني نو سبا کوي بعضو ما سب یو بل باندې بلانتونه وي یو بل ته وایي چې استاد الله صاحب وي استاد رسول غضب به خډيري بل مسله ته چې الله د جنتیانو نه مخ کې جهنميان ولي ذکر کوي الذي شمر يوسيق الذين اتقوا ربهم الى الجنه زمرا دا مخ کې ذکر کړي به کافرانو سره ذکر کړي دا غي وجه چې الله سبحانه وتعالى به دوی ته دومره غوسي وی جهنميانو ته نو دا غوي تذکره مخ کې وکړه چې داخله دي دوی به جهنم ته شړل کېږي ډېرې ډېرې حتى اذا جاءوا
تر دې چې کله راشي دوی هغې ته یعنې اور ته فتحت ابوابها کولاو بشي دوی ته دروازې د هغې څو دروازې دي اووه دروازې لها 7 ابواب وقال لهم خزنتها اوی بدوی تا چوکیداران داغی الم یاتکم رسول منکم ایا نور غلی تاسو ته پیغمبران ستاسونا چې کله دوی د جهنم ته ورننوزي په دغه دروازې کې دا خبره کوي ولی پیغمبران نو درغلیس یتلون علیکم آیات ربکم چې لوستل به پتا سو باندې آیتونه درب استاسو وينذرونكم لقاء يومكم هذا او يرولي بتاسو د ملاقات د ورځې استاسو نه چې هغه ده پیغمبرانو قرآن بیان کړی وحي بیان کړی ده او د دې ورځې نه يرولي نه وایس قالوا وي بجهنميان بلا او راغلی دا خبره سید پیغمبران راغلی خو مونږ نه ومنلې پیغمبران راغلی خو موږ پورې ټوغې کړي دین بیان کړی شی خو موږ سره سوچ نو قدر نو موږ سره دین ولكن حقت كلمة العذاب على الكافرين مگر ثابت شوی له فیصله د عذاب په کافرانو باندې اوس د دې خبرې څه فایده هم نشته دوی ومنله چې پیغمبران راغلي سیده که منې او که نه منې خو فیصله هغه ثابته شوې ده قیل ادخلوا ابواب جهنم وبویل شي دوی ته ننوځئ دروازو د جهنم ته هلته خبره شروع شو د چا او د چا په منځ کې د خزانچیانو د چوکیدارانو او د دې جهنمیانو منځ کې خبرې روانې پیغمبر درغلی او دې بیا به ورته وویل چې بس ځئ ننوځئ قیل ادخلوا ابواب جهنم ځئ ننوځئ خبرې اوس پرېږدې ابه دې ته ګوره خالدین فیها همیشه به یې په هغې کې فبئس مثوى المتکبرین نو بد دی ځای د اوسېدو د لوی کوونکو الله دې موږ د تکبر نه ساتي نو بد دی ځای د اوسېدو د هغه خلکو چې هغو کې تکبر دی هغه ځای کوم یو دی هغه جهنم دی اوس د دې نه بعد د دویمه ډله او څه ناشنا ډله ده الله سبحانه وتعالی دې پکې موږ هم شمار کړي وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا او روان بکړی شي کسان چې یریدلي دي د خپل رب نه جنت ته ډلې ډلې اوس د جنتیان دي مخکې جهنميان هغه هم ډلې ډلې دا هم ډلې ډلې دوی ولې ډلې ډلې بوځي د دې دپاره لکه چې داسې منظر جوړ شي لکه ملګري چې چکر دپاره اوسي یوازې سړی چې بهر ته وځي نو دومره خوند نشي اخیستی د چکر نه ځي نو خو چې کله په جمع باندې وځي نو خوند ورله ډېر ورکوي نو ځکه الله سبحانه تعالی دوی ډلې ډلې لیږي بل دا چې یو بل ته به زیري ورکوي خوشحاله دي که وفتحت ابوابها او کولاوي بکړی شي دروازې د جنت الله اکبر جنت ته دروازې چې کولاوي دا به یو ناشنا منظر او هغه دروازه چې د هغې څومره مسافه ده او څومره د هغې پلنوالی ډېر حدیثونه دي حدیث کې راځي رسول صلی الله علیه وسلم وی دومره د هغې پلنوالی په دومره اندازه دی لکه یو سړی چې په سورلۍ باندې سوري او 40 کاله مزل وکړي 40 کاله مزل وکړي دومره جنت دروازې چې هغه پلنه او بیا د 8 دروازې دي حدیث کې راځي چې څوک صدقې ورکوي دته به د هغه طرف نه آواز کېږي څوک روجې نیسي دته به دغه طرف نه آواز کېږي مجاهدینو ته به د دغې دروازې نه د هغوی دروازې څوک مونځ کوي هغه ته به د هغه دروازې نو دا دروازې به کولاو کړی شي او دا دروازې به کولاوي څوک رسول صلی الله علیه وسلم نو ځکه د هغه د طریقه مضبوطه راونیسي ګوره چابي د جنت د هغه سره ده رانیولي دي د پلاني او د اللهاني لاره ده جنت دروازه به کولاوي نو چې څوک دروازه کولاوي د هغه سره ملګرتیا مضبوطه که ور به وټکي رسول صلی الله علیه وسلم دنه به وځي څوک پلانې رسول صلی خپل نوم وایي او ما ته ویلی شوي چې دته به ور کولاوي ور به کولاو کړی شو چې دا اول پیر د جنت ته سړی ننوځي او د نظر پې پرېوځي چې دا به څه ناشنا وښي الله دې زموږ په قسمت کې او الله دې موږ ته نصیب کړو الله دې موږ ټول څنګه چې به دې مبارک جومات کې یو ځای کړي وي دغه شان د الله موږ په جنت الفردوس کې یو ځای کړي حتی اذا جاءوها تر
تردی چې کله راشي دوی جنت ته وفتحت ابوابها او کولاوي بکړي شي دروازې داغي وقال لهم خزنتها او بوي دوی ته خزانچیان داغي هغه سره خزانچیانو خبرې کړي دوی سره هم کوي او فرق دی دوی ته سوي سلام علیکم سلامتی دی بتا سبانی ارجنا سلامونی نه دا سلام د چاره طرف نه خزانچیانو طرف نه راځي راځي سلامتی دی بتا سبانی سلام به دا غوغه سلامونه په یو بل باندې او بیا ناشنا سلام د رب العالمین د طرف سلام قولا من رب الرحیم الله تعالی نبم ولیکي جنتیانو باندې سلام واچولې شي الله به ته هر کله وي چې دا غزې دي چې ما تاسو سره لوز کړو نو دا سلام چول د مؤمنانو صفت په دنیا کې هم او په جنت کې هم سلام علیکم سلامت یادی بتا سبانی طبتم خوشحال اوسی یو ترجمه دی دا طبتم خوشحال اوسی یعنی په جنت کې خوشحال اوسی او بل ترجمه طبتم پاک وي تاسو په دنیا کې پاک وي د سنه د ګناونو نه د شرک نه د غلطو عقیدون فدخلوها خالدین ورننو زیدیتا همیشه بی پدی کی همیشه رپار چرته ونه بوډاواله نه بدا قرضی نه بدا غمونه نه بدا کتبر منډي اسمه ابي غم بلاش ابي هم څه خیال چې الله سبحانه وتعالى مونږ ته د رسول الله صلی الله علیه وسلم غوندي توب نصیب کړي او د صحابه کرامو د پیغمبرانو د صدیقینو د نیکانو د شهداو د صالحین وقالوا ويبدا جنتيان چې کله دوی ته ویل چې زی ورننوځي الحمد لله الذي صدقنا وعده طول حمدنا د الله د پاره دی هغه ذات چې رښتینی کړه موږ سره وعده خپلنا شکر به وباسي چې هغه سي چې موږ ته ویلو هغه راکړه واورثنا الارض او په میراث کې راکړه موږ ته د زمکه د شي د جنت نتبوأ من الجنة حيث نشاء زين سو منغا په جنت کې کمزې چې ووالو منغا کمزې چې خوخي ورسه فنعم اجر العاملين نخبت لدد عمل كونكم